چې بخواګه او کترا خرا کوي دا نوې کال به مونږ له سره کوي دازل بیا شروع د سنه کوي دازل بیا شروع د سنه کوي خوشاله خې کغم وخرا کوي ګران کتونکو تیر شوی کال کې چې کله یو سیاسي ګوند سره تعلق لرونکي د صوبایي اسمبلی غړي چې کله د ځکه نامعلومو وسلوالو د ډزو ښکار شو هغه نه پس په کراچۍ ښار کې اور بل شو او ځای په ځای مړی پراته وو په دې د ډزو په ترڅ کې د ځکه د بنارس څه کوم یو د ځکه سیاسي ګوند سره تعلق لرونکي یو کس و رسول خان نومیو چې هغه د رکشې ډرایور وو هغه هم د دې ترڅ کې څه کوم دی هغه مړ شو هغې بچو سره به خبرې اترې کوو چې دوره وخت تېرېدو نه پس د دوی خپل کور کفالت دوی څنګه کوي آیا دوی سره د پښتنو مشران راغلي څه مرسته کړي دي حکومتي واکمن راغلي څه مرسته کړي دي او که نه راځئ چې دوی نه تپوس وکړو السلام علیکم خوریدار ته وایه څه کله دا رسول خان صاحب څه کله دا په حق ورسېدو هغه نه پس دا دوره وخت تېر شو تر اوسه پورې د پښتنو مشرانو یا حکومتي واکمنو تاسو سره څه مرسته کړې دي یا تاسو بچو باندې څه لاس ایښی دی نه دا ټول راغلي وو لاسونه په دې سرونه ولا ایښو دي عمران خان هم راغلی دی او دا امیر نواب دلی ټول راغلی دی د اوسه پورې چا یو روپۍ هم نه ده ورکړي او دغه دا والک معصوم دی دغه یو کار کوي دا وایي زه به سکول کوم او په دې کې مونږ کرایي ورکړو که مونږ ځان د واړه په کې نه جوړه شي او زمونږ نه خواروغ موټ سړی وو هغه لاړو نه دغه امیر نواب پسې زو راځو هغه هم هغه وایي به مونږ سیلاب والله ولېږلی مونږ له دغه له ولېږلی د اوسه پورې یوه پیسه میلاو نه شو بردار ته تاسو بچی دی سو دی او د کور کفالت څنګه کیږي در ته شپږ واړه دي نو دا څلور هلکان دي اخر او دوه جنکۍ دي کور خرچه څنګه ده چری دغه یو هلک را وړي دی دا هم دغه ځای په کار شوی دی هغه سړی بیا هم سکول کوي هم ولله درې زره روپۍ میاشت ورکوي نو په دې کې مونږ ځان ګزاره کوو دغه ځای د زکات راله په کې کله کله چېرته راکوي د درې زره روپۍ میاشت جو هغه هغه په کې نور دغه ځای هلک ته ناست نور څه نه ګران کتونکو څنګه تاسو د خور خبرې واورېدې چې کله رسول خان صاحب د دنیا نه لاړو هغه نه پس د دې بچو په سر باندې چا لاس نه دی خیر څه سوره سیاسي خلک یا د پښتنو مشران د زرغلي دي هغه صرف غټ غټ خبرې کړې دي خو دې سره هیڅ قسمه مرسته نه دی کړې ځان نوم څه اما نوم رفیع الله دی حفیدار ته څه کار روزګار کوي کنه زه اوس سکول وایم او کار روزګار وکړي کله نه کله چوټي چوټي به ورځ لاړ شم او سکول به اوس وایم چې لسم پاس کوم اوس دومره پیسې نشته چې دلته کې به د کور خرچه چلوم ما سکول پرې هودو هو ده هغه د لاس اوس بیا دغه شان ناست یو اوس سو والد صاحب تاسو سره کمی محسوس کیږي او اوسه پورې د هغې څه کوم کسانو څه کوم د هغه په عمر کې هغې ککړ وو هغې اوسه پورې څه معلومات شوی دی څوک وو څنګه وو غریب چې بس ویشته مونږ ته هم نه خبر شوی چې کوم ځای ویشته او بدغه ټارکي نیم به سو فوټ لار باندې ویشته او خلکو وي دغه لګېدلی او چا سوي او دا اوس مونږ ته دومره پته نشته چې سړی څوک دی او حکومت ورې څوک پنځه سو دغه پنځه لاکه روپۍ اعلان یې کړلی اوسه پورې وکړو یو کال وشو دی تېر شو حکومت اړو سره پیسو بس نه کوي پارمون هر څه مونږ ډک کړلی اوسه پورې څه ونه یې حکومت ورې د پښتنو مشرانو اوسه پورې تاسو سره مرسته کړې ده ځکه پښتنو یو غټ ګوند دی هغوی مشران دي هغوی غټ غټې خبرې کوي هغوی اوسه پورې تاسو سره داسې مرسته کړې دي هیڅ مرسته یې نه یې کړې خو هسې دغه یو به راتلو امیر نواب خو دلته راغلی او په خپله دلته لږې خبرې وکړلې اوبه شي او پیسې هغې وکړو بیا لاړ اړو نور هیچا مشران هیچا جماعت اسلامي ولی اسحاق بای دی هغه سره لږ تعاون کړی اوس شپږ زره روپۍ په ورځ راکړې او نور د امیر نواب دی دام نه یې راکړې هیچا پیسې نه یې راکړي نور ډېره مننه ګران کتونکو څنګه تاسو د رسول خان صاحب ځو خبرې واورېدې چې حکومت څه کوم اعلان کړو چې ټارګټ کلینګ کې څه کوم مړه شوي تنان نی کوم خلک دي هغې دپاره به پنځه لکه روپۍ څه کوم دي ورکړې کېږي خو اوسه پورې دوی ته هېڅ قسمه پیسې نه دي ورکړې او څه کوم د پښتنو مشران دي هغوی هم صرف د ځای راغلي دي خپلې حاضریانې لګولي دي ځکه خو نور هېڅ قسمه مرسته دوی سره نه دي کړې شي نوم د شفیع الله شفیع الله درته وایي څه ابو دی یادېږي ول نه ډېر یادېږي مونږ سره ډېر ښه وو او ډېر دغه محنت را سره کړی اسکولونه یې راباندې ویلي څومره ژوندی او د هغې پورې راباندې اسکولونه ویلي نور راباندې هم خو وخت پوره شو مړ شو اوس په مونږ هم خپل مستقبل په خپله پوره کوو
هم حکومت درخواست کو چاغه مونږ له پیسې را کوم پیدل نه خپل کاروبار روان کو دما یو ورو ده درې درې روپۍ راوړي پای کې مونږه سکول وایو کا بیماریان په کور کې راځي هغه په کې دغه کو ډاکټران ته ده دما دا خور ده دې ستر کې دغه دی نو ډېر خلکو وایي دا به سرکاري هسپتال له بوځو دغه له به بوځو نو یې سوچ را سره مرسته ونه کړه مونږ حکومت نه دا درخواست کو چې هغه مونږ ته پیسې را کړي چې مونږ پیدا نه خپل کاروبار او سکول سبق او لین دین روان کړو ګران کتونکو څنګه د ماشوم دا خبرې وکړې څه دې ته څه کوم د حکومت له طرفه څه کوم اعلان شي او په کار د حکومت څه اعلانونه کوي نو هغه اعلانونه مو خپل پوره کوي د دې رسول خان صاحب څه کوم د شپږ بچی دي شپږ زامنې دي دوې لوڼې دي دی په خپل کور کفالت څنګه کوي یو ځوان لږ څه په درې زره تنخواه باندې کار کوي نن سبا دور کې درې زره تنخواه څه شی نه دی د ځای کورونو کرایې درې زره روپۍ د کورونو کرایې دي نو اب د خپل کور کې فعالیت څنګه کوي په کار دی چې حکومت دی سره مرسته وکړي دی ته څه کوم اعلانات یې کړي دي هغه پوره کړي او څه کوم د ځکه د پښتنو مشران دي هغه هم دی سره په کلکه مرسته وکړي دې خپل بچی څه کوم د رسول خان صاحب څه کوم بچی دي خپل تعلیم جاری وساتي او حکومت څه کوم دي ته د پلاټونو اعلان کړی په کار دی څه هغه هم ورته ویر کړي څه دې خپل کم از کم خپل کور خو آباد کړي څه د کرایو جنجټونو نه ځان خلاص شي